موبایل خرابېدو نه درته بچ کوم، خو که دا ویډیو مو ولیده هلې ګوره مونږ تاسو څه کوم چې دا موبایل لاک کړو که نه دا سیټ کې کومې بټن یې په دې باندې دا چې زور وکړو که نه دا موبایل کې سکرین چې کوم دی دا ولګېږون شي هغه نه بعد مو ورته لاک کړو. یو کس والا دا سیټ بټن خراب شو چې نجیب دا په زورونو خو زه ستړی شوم اوس دې کې څه وکړم. هغه ته مو طریقه وښودله مته دا خپل سکرین چې کوم دی دا داسې ګوتې سره ته وایه ډایرکټ په تا والا سکرین اون کېږي هغه نه بعد ته ورته دا لاک چې کوم دی دا کلوولی شي. دې بټن کار ختم شو. که تاسو غواړو چې یاره داسې سیټینګ مو خپل په موبایل کې وکړو دا بټن خرابېدو نه بچ کړو طریقه درته ښیم ګورو ورته. چې تاسو به لاړ شو د موبایل سیټینګ ته، سیټینګ مو کولاو کړو که نه دې کې به لاندې لاړ شو. دې کې تاسو ته یو آپشن یې درکړی څه لیکلي انډوانس فیچر دا مو ولیدو په دې به کلیک واخلو. چې په دې کلیک واخستو که نه دې ځای کې بل یو آپشن یې درته راکړی موټیویشن اینډ ګریس دغه یو کس مسؤلین وکړو په دې به کلیک واخلو. چې په دې باندې تاسو کلیک واخستو ملګرو دغه دوه آپشن یې دي کس یو دا شو د مسؤلین وکړو دا به تاسو سره دغه قسم اوفي. دا ورته تاسو کله څه آن کړو داسې که نه هغه نه بعد تاسو موبایل سکرین دوه متې ګوتې سره ټچ کوو نو تاسو به سیټ بټن سره کار نشته دی به دوه متې سکرین تاسو ټچ کوو تاسو ته به سکرین آن کېږي خو او آف کېږي خو دا یو آن کوونې والا دی کسې د یو سره آف کوونې والا دی. صحیح ملګرو دا موبایل ما سره سامسنګ دی دا سیټینګ ما تاسو ته په سامسنګ کې وښودلو. صحیح تاسو سره کوم موبایل په کمنټ کې ولیکو که نه رسي که نه وي دغه لیکنې کومې دي دا تاسو سرچ کړو کسې ډبل ټیپ ټو ټرن آن سکرین سرچ کړو که نه د سیټینګ کې ډایرکټ به تاسو ته دغه راواخلي کسې دا اوسئ ما سره په موبایل کې ډایرکټ یې راواخیستو ما ورته آن کړی دی. که بیا نه و تاسو سره کوم موبایل یې کمنټ وکړو زه به ورته بله ویډیو ورباندې جوړ. که ویډیو مو خوښه شوي د خپل ملګري سره ضرور شیر کړو چې هر چا ته پیدا ورسېږي چې چېرته خوشحاله اوسو د لوی الله په امان.